که تاسو سره هم پاور پوینټ سلایډز یا نور څه مطلب څه پریزنټیشن هم تیار کړی یا تاسو ته چا پریزنټیشن سینډ کړی تاسو هغه فایل کولاوهئ او هغه کولاویږي نه نو د دې د ټیکولو ډېر اسانه طریقه ده. بس ګوره زه دا فایل اوپن کوم او دا ماته ښیي دا ایرر بره شو کوي او لاندې ښیي کینسل او ریپیر چې زه کله په ریپیر باندې کلیک کړم نو اوس دا بیا تاسو بیا ایرر شو کوي نو په شو مور باندې کلیک کړه اوس تاسو ته لاندې نور چې کوم ایرر دی نو د هغې ډیټیل نور هم ښیي. بیا زه اوس په اوکې باندې کلیک کړم په اوکې باندې به کلیک کوي او بیک به دا بل چې کوم پاور پوینټ وینډو ده نو دا به هم کلوز کوي. په دې فایل باندې به رایټ کلیک وکړئ او لاندې به لاړ شئ پراپرټیز ته. اوس تاسو ته بره دا مختلف چې کوم ټیبز دي دا تاسو ته مختلف اپشن یې ښیي جنرال سیکیورټي او بیا به تاسو بیرته واپس جنرال ته لاړ شئ او لاندې به په دې ان بلاک ته چیک مارک ولګوئ په اپلای باندې به کلیک کوئ او په اوکې باندې به کلیک کوئ. اوس ریفریش کوئ تاسو چې کله دا فایل دوباره کولاوهئ دا به اتوماتیکلی کولاویږي څه ایرر وغیره به اوس نه شو کوي. د داسې نورو ویډیوګانو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ که دا ویډیو هم خوښه شوي نو دا لایک او شیر کړئ. تھینکس فار واچینګ.